خار مې خوښ نه دی وړه پکې ورکېږي کلیوال له کړنده پکې ورکېږي دا خوږه یاران د خدای مالداره نه کي چې مالداره شي خوږه پکې ورکېږي سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ستاسو ورور ستاسو ملګری شهزیب مسوم یمه سره د ګران ملګري صفي الله صفي په پروګرام د نن مازدیګر کې ملګرو د نن مازدیګر مو کونډیو کلي ته راوړی دی چېرته چې زموږ ګران ملګری قدردان ملګری شکیر ترجمان صاحب اوسېږي ترجمان صاحب ډېر ښه شعر لیکي راځئ تاسې ملکوت سره وکړو سلامونه ترجمان وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو مسوم صاحب د تو او د صفي الله صفي صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې یو ځل بیا هم پروګرام موږ خړکلي ته روړو او موږ تر څنګ روغلی موږ مو په زړه شو موږ مو په زړه کړو زه چې هر څومره مننه وکړه کامه به وي هر کله روشی ښاد و آباد اوسئ ترجمان صاحب په پیله پروګرام کې موږ پېژنګلو شوی وه خو نوي ملګري ورغولي نو پېژنګلو کوه څه ویلې نه بس ایمو نوما شاکر دو او تخلص می ترجمان دا کله می کونډي او بقیه بس دا لنډه پېژنګلو دو بس او شاعري دې کله نه شروع کړې شاعري خو مې تقریبا دغه بس یو 2014 تقریبا 2015 خو شو کې داس او کومې ټولنې سره ناست بس فلحال مو ټولنې سره څه تعلق نشته خو بیا داسې موږ په کلي یا کوم ایریا کې شاعران ملګري دي بس هغو سره محفلي په پروګرام شولو یا مشاعره شوه بس هغه سره کوو او زده کړه کوو بس یوه بل نه او هغو سره یو فلحال خو یا ملګري به په تا مې اکثر شعرونه غزلې ویلې نه بس غزل نه مخکې څو شعرونه دي د بیکاره یار بیکار کار کې پکار یم د بیکاره یار بیکار کار کې پکار یم ځکه هر څومره د کار یم نو بیکار یم او هیڅ خبر نه یم چې لاره چرته درومي هیڅ خبر نه یم چې لاره چرته درومي دومره پوه یم چې بلار نه یم پلار یم او قافله کې په نظر نه ورځم چاته قافله کې په نظر نه ورځم چاته په وجود یم کمزوری خودکار یم مننه جي او تګ راوکه په ځان پوه یم ښه نه یم تګ راوکه په ځان پوه یم ښه نه یم بیا به یم او که نه د زړه بیمار یم تګ راوکه په ځان پوه یم ښه نه یم بیا به یم او که نه د زړه بیمار یم او جي غزل دا نه رسوا شوې نه سانګسار شوې نه پدار شوې نه رسوا شوې نه سانګسار شوې نه پدار شوې بیا په کوم دلیل د عشق داویدار شوې نه رسوا شوې نه سانګسار شوې نه پدار شوې بیا په کوم دلیل د عشق داویدار شوې او څه در پاتې شو هیڅ ناپس له توانه څه در پاتې شو هیڅ ناپس له توانه هیڅ منا نه لري هر څوک هوښیار شوې مننه جي او ته چې تیر مې په درشل شوې بې سلامه ته چې تیر مې په درشل شوې بې سلامه تا مې مات کو زړه و یاره ګنهګار شوې مننه جي ته چې تیر مې په درشل شوې بې سلامه تا مې مات کو زړه و یاره ګنهګار شوې او ته به یار ته به دشمن د محبت شې ته به یار ته به دشمن د محبت شې که په ژوند کې چرته هر کله مې یار شوې او شتا امید مې خامخا به دې په زړه شم شتا امید مې خامخا به دې په زړه شم که د ژوند په تورتمونو کې حصار شوې او ستا مرض خو شاکر لا علاجه ستا مرض خو شاکر لا علاجه داسې څه وشو چې راغلم را بیدار شو مننه جي حساس یې به خو نه په یوه غزل ځان خلاص کړو خو تر ته نور غزلې چې کومې دې وړلې وي نو ورته وایه بس ویلې نه غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې د خرابې زمانې نه که وده شم د خرابې زمانې نه که وده شم شي که تیره زه خراب به پکې نشم د خرابې زمانې نه که وده شم شي که تیره زه خراب به پکې نشم او ته ورځه دا ستا خو لږ تګ کې مارام دی ته ورځه دا ستا خو لږ تګ کې مارام دی ته ما پرېږده یاره زه به څه نه څه شم مننه جي او چې دې پرېږدي وخت یاران لکه چې تا زه چې دې پرېږدي وخت یاران لکه چې تا زه شتا امید مې خامخا به دې په زړه شم جي غزل دا یو نوه مې لیکله ده
زين چې تو سه پیج کې په پونډه ځل چې زه آیم ارشاد چې زه اوس هم د خپل ځان نه بې پروا شم کله کله زه اوس هم د خپل ځان نه بې پروا شم کله کله اوس هم پتا مین هغسې بیا شم کله کله مننه چې یو زه رنګ شم د دنیا په رنګارنګ رنګو کې داسې زه رنګ شم د دنیا په رنګارنګ رنګو کې داسې چې هیر مې شي تیاره بې وفا شم کله کله مننه جی او دا عشق په دنیا کې او د زړونو کاروبار کې دا عشق په دنیا کې او د زړونو کاروبار کې دا زه سوداګر خپل یو سودا شم کله کله مننه جی او چې فکر په نیمګړي ژوند او بیا په ارمان وکړم چې فکر په نیمګړي ژوند او بیا په ارمان وکړم د ځان سره یارانو په خندا شم کله کله نن جی او په مخ باندې مې راشي سپینې اوښکې ملغلرې په مخ باندې مې راشي سپینې اوښکې ملغلرې په خیال کې چې له تا ځینې جدا شم کله کله مننه جی او خوره شم په هر لوري د چا سترګو په لټون خوره شم په هر لوري د چا سترګو په لټون په خیال کې ترجمانه چې هوا شم کله کله نه جی او بس نور خو څه شته نه خو بس داسې لاندې غوندې غزل دا به وویو پکې چې وخت به دې پوه کړي خو بس وخت به دې د لاس وتوي وخت به دې پوه کړي خو بس وخت به دې د لاس وتوي بیا به زما شي خو لمانه به احساس وتوي او بیا به مې زړه په خپل اختیار کې وي که خیر وي یاره بیا به مې زړه په خپل اختیار کې وي که خیر وي یاره بیا به د ستا لیدو اشنا ترېنه وسواس وتوي مننه جی بیا به مې زړه په خپل اختیار کې وي که خیر وي یاره بیا به د ستا لیدو اشنا ترېنه وسواس وتوي او د لیونۍ مینې د زار لاس نه مې رو راکاږه د لیونۍ مینې د زار لاس نه مې رو راکاږه گلشن به سره تخی زما به لاس وتوي مننه جی د لیونۍ مینې د زار لاس نه مې رو راکاږه گلشن به سره تخی زما به لاس وتوي او دا چې چودي ترجمان لبان پړک پړک د یار دا چې چودي ترجمان لبان پړک پړک د یار دا به زړه درد زړه خونو کې بړاس وتوي ډېره مننه ډېره